کې چې تاسو کم ولټیج دی تاسو وایي د بیټرۍ په منځ کې څومره ولټیج دی یا موږ وایو کنه چې زمونږ کورونو ته څومره ولټیج راغلی دی کله نه کله خلک وایي ولټیج کم شو سیوا شو صحیح ده نو ګوره دا ولټیج داسې شی که نه نو دا چې نن موږ دا ووایو نو زموږ مکمل کنسپټ په کلیر شي چې الیکټریک پوټینشل ډیفرنس او الیکټریک پوټینشل دواړه تقریبا یو څیز دی لږ ډېر فرق دی پکې ښه نو چې دا موږ ووایو ځکه چې الیکټریک پوټینشل ته موږ هم ولټیج ویلی شو او الیکټریک پوټینشل ډیفرنس ته هم موږ څه ویلی شو ولټیج ویلی شو صحیح ده نو اوس ګوره دا زموږ سره الیکټریک پوټینشل ډیفرنس دی الیکټریک پوټینشل ډیفرنس څه ته وایي الیکټریک پوټینشل ډیفرنس دې ته وایي که نه چې د یو چارج نه ګیر چاپیره د دې چې کوم ریجن دی دا د دې الیکټریک فیلډ دی په دې کې یو ټیسټ چارج چې موږ راوړو نو هغه فورس اف اټریکشن او ریپلشن ایکسپیرینس کوي که نه نو اوس ګوره چې کله موږ داسې ویلو چې کله یو پوینټ د موږ یو چارج د انفینټي نه راوړو to a certain point کنه against the electric field the electric field against the infinity نه راوړو یو certain point نو په هغه پوینټ باندې د دې سره سٹور انرژي راځي هغه سٹور انرژي ته موږ الیکټریک پوټینشل انرژي ویلو صحیح ده اوس لیټ سپوز یو چارج الریډي د دې په فیلډ کې دی ګوره د پازیټیو فیلډ موږ ته معلوم دی چې د پازیټیو فیلډ ډایریکشن کوم سیټ ته دی آوټورډ دی صحیح ده نو د دې فیلډ ډایریکشن آوټورډ شو د بهر ته دی کنه اوس یو چارج دی او هغه د دې په دې فیلډ کې په یو سرټن پوینټ باندې پروت دی کنه لکه اوس لیټ سپوز دا پوینټ A شو او په دې باندې زموږ سره یو ټیسټ چارج دی پلس کیو صحیح ده اوس دا پوینټ A چارج په دې ځای باندې په دې فیلډ چې دلته پروت دی کنه نو ګوره دا فیلډ ډایریکشن خدا سیده په دې باندې ریپلسیو فورس اپلای کوي کنه نو چې ریپلسیو فورس په اپلای کوي اوس دا چارج منګه پوینټ B ته راوړو کنه نو چې پوینټ B ته دې پوینټ ته راوړو نو په دې چارج باندې به منګه څه کار کوو صحیح ده په دې به منګه څه فورس اپلای کوو نو دا به د دې ځای نه دې ځای ته دا په خپله دې ځای نه دې ځای ته نشي راتلی که نه لکه چې څنګه زموږ سره ګریویټیشنل فورس وکړه نو ګوره یو آبجیکټ په واپس کله بیرته خپل ځای ته راته چې کله به موږ لکه اوس د ځمکې نه هایټ ته ویوړو صحیح ده نو د هایټ نه به چې دا موږ ریلیز کړو نو دا په خپله د زیرو پوټینشل ته راته صحیح ده نو ګوره چې کله به پکې موږ پوټینشل به د انرژي کې پوټینشل ډیفرنس راوستو لکه اوس په هایټ باندې به د دې سره هاي پوټینشل انرژي وه او چې کم لو د دې مطابق دلته کم لو سرفیس نو هغه ځای سره د هغه پوینټ سره پوټینشل انرژي به کمه وه که نه نو دا به د هاي پوټینشل نه چېرته راته لو پوټینشل ته صحیح ده نو سیمیلرلی یا داسې موږ اوبه ووایو که نه لکه اوس د کورونو کې دا ټینکۍ دي صحیح ده لکه اوس ګوره دا چې کوم ټینکس دي نو دا د اوبو نه په دې کې اوبه دي که نه او بیا د دې نه لکه اوس د کور په ټاپ باندې لګېدلي د کور په ټاپ باندې یا د ټولو نه په چوت ځای باندې موږ دلته ټینکۍ لګو صحیح ده نو ګوره دې ته دا اوبه چې رالې که نه نو دا اوبه چې دې ته موږ دلته راولو که نه نو دا موږ سرټن هایټ ته خیجو دا اوبه سرټن هایټ ته خیجو که نه او په دې کې سټور کوو نو دا سرټن هایټ ته چې خیجو نو په دې کې څه ورک موږ په دې باندې کوو زموږ کې څه انرژي لګي صحیح ده او هغه انرژي ورته موټر یا بل څه څیز یا په خپله صحیح ده نو دا ورته سپلای کوو موږ نو دا چې کومه انرژي په دې باندې موږ خرچه کړه یا کم کار هم پرې وکړو نو دغه کار به دې کې ان د فارم آف پوټینشل انرژي سٹور شو کنه اوس که تا دلته لکه د دې نه اوس ښکته فیفونه راغلي کنه نو چې دا ته اوس ګورې دا واپس بیرته هغه سٹور انرژي دا واپس راولي لکه دغه ځای نه د دې هایټ نه دا په خپله باندې بیا راځي کنه او تھرو اوټ د کور دا ډسټریبیوټ کیږي نو ګوره دلته چې کوم ځای کې دا هاي پوټینشل انرژي شوه صحیح ده او چې کوم ځای ته دا ځي که نه نو لکه دا ځای لیټ سپوز دې ځای ته راځي دا د دې لو پوټینشل انرژي شوه صحیح ده د دې دواړو انرژیز په منځ کې زموږ سره ډیفرنس راغی د هاي پوټینشل انرژي او د لو پوټینشل انرژي په منځ کې ډیفرنس کریټ شو که نه ځکه چې دا هاي پوټینشل انرژي دا به سیوای لکه لیټ سپوز دا 2000 جول شو صحیح ده او دا 500 جول شو نو د 2000 جول دا هاي پوټینشل انرژي شو او دا لو پوټینشل انرژي شو صحیح ده د دې دوه په منځ کې ډیفرنس راغی نو د دې اوبو د فلو د پاره د یو ځای نه بل ځای ته د تګ د پاره د دې په دې پوټینشل انرژي کې ډیفرنس پکار دی نو چې کله پکې ډیفرنس راشي نو دا اوبه به د یو ځای نه بل ځای ته فلو کوي صحیح ده دغه شان سیمیلر کیس د دې چارج سره دی په دې سرټن پوینټ باندې د دې چارج سره یو خاص پوټینشل انرژي ده صحیح ده خو دا د دې چارج نه لري دی صحیح ده نو اوس په دې پوینټ باندې د دې سره چې کومه پوټینشل انرژي ده نو موږ داسې ویلی شو
چې دلته لو پوتنشل انرژي ده صحیح ده خو کمنګه دا چارج د دې زینا د پوینټ بی ته راوړو کنه نو په دې باندې سنه کار کوو صحیح ده نو چې سنه کار فیکو کنه نو دا د دې سره بعد دا انرژي سٹور کیږي ان د فارم اف پوتنشل انرژي صحیح ده دا چارج اوس موږ راوړو د دې پوینټ ا نه د پوینټ بی ته صحیح ده نو چې کم کار به دې باندې موږ وکړو کنه لکه مثال دا سیده چې څنګه دا وب موږ هایټ ته خېجو صحیح ده نو ګوره د دې چارج سره سٹور انرژي رااله صحیح ده او هغه سٹور انرژي زموږ سره هاي پوتنشل انرژي شو صحیح ده نو ګوره دا چارج به اوس واپس کدا موږ ریلیز کو کنه دا موږ فری دو بر خپل ځای باندې نو دا بر د هاي پوتنشل انرژي نه چرته منډه کوي د لو پوتنشل انرژي ته صحیح ده چې څنګه به وو فلو کوله د کم ځای نه د هاي پوتنشل انرژي نه به لو پوتنشل انرژي ته فلو کوله دغه شاندا چارج د هاي پوتنشل انرژي نه چرته زی لو پوتنشل انرژي ته صحیح ده او بیا دغه چارجز د تګ نه دی د تګ بیا مونږه لکه اوس کوم په الکتریسيټي کې وایو کنه نو په الکتریسيټي کې ګوره چې کله دا د اپیلینسز نه د چارجز د فلو نه ده نو دا فلو چې مونږ مینټین ساتو د فلو ته مونږ کرنٹ وایو د ته مونږ بجلی وایو صحیح ده نو په دې تار کې چې دا کم کرنٹ یا د فلو روانه ده نو ردیو په یو تار کې د دې هاي پوتنشل انرژي ده د هاي پوتنشل انرژي ده او دا بل تار چې ته مونږ لګاو صحیح ده لا یو وایر د دې هاي پوتنشل انرژي ده او دا بل تار چې ته لګاو دا نیوټرل د دې پوتنشل انرژي زموږ سره زیرو ده صحیح ده نو دا چارجز بعد د هاي پوتنشل نه چرته راځي لو پوتنشل انرژي ته راځي صحیح ده نو ګوره هغه کې به فلو کوي او دا فلو څه پیدا کوي کرنٹ پیدا کوي بجلی پیدا کوي صحیح ده نو دا بجلی یا د چارج دا موومېنټ چې مونږه یا دا کم فلو دا چې برقرار ساتو کنه نو د دې د لپاره پوتنشل ډیفرنس لازمي دی چې د دوه د کوس یو اپیلینس ته لایټ ته یا پنکا د فین دی صحیح ده نو د دې په د اپوزیټ ټرمینل باندې دا منګه دا پوتنشل ډیفرنس دی ته ساتو یو طرف ته هاي پوتنشلی بل طرف ته لو پوتنشلی صحیح ده نو چې کله ګوره دا چارجز بر دینه دنه فلو کیږي کنه که هاي او لو پوتنشل وته نو دا چارجز په ځای دا فلو کیږي وته نه صحیح ده نو ګوره electric potential energy او یو منګه electric potential energy ویډیو کنه نو electric potential energy چې کوم انفینټی پوینټ اغسته نو په هغه انفینټی باندې زموږ سره potential energy 0 صحیح ده اوس دا په یو سرټن پوینټ باندې پروت دی کنه په یو سرټن پوینټ الته مونږه د زیرو پوتنشل نه یو باډي راوړه او په یو سرټن پوینټ په پوری بم راوړه نو د هغه پوینټ پوتنشل انرژي بم معلومه ولن فاکي مونږه پوتنشل انرژي د سنگل پوینټ معلومه ولا صحیح ده خو دلته اوس ګوره پوینټ زموږ سره دوه دي دوه په لکه دلته چارج په اول په یو پوزیشن دی او دا په د الکتریک فیلډ کې دنه نه دی ټیک ده او بیا دا چارج مونږه د پوزیشن بی ته راوړو او د دې فیلډ اگینست کار مو کو فیلډ وته فرته زور کوي او مونږه د تخته زور کوو صحیح ده نو چې دې زه تم راوړو نو دا په دې کې د چې څنګه به د سپرینګ کې انرژي سٹور شي نو دسی په دې چارج کې انرژي سٹور شي سپرینګ واپس زی په خپل دسی دا چارجز هم په خپل باندې واپس منډه کوي چې کله وته پات میلاو شي لار وته میلاو شي ټیک ده خو دا چې اوس موږ په دې ځای باندې دې ځای ته راوړو کنه نو په دې ځای باندې د سره هاي پوتنشل انرژي رااله او په پوینټ ا باندې د سره لو پوتنشل انرژي وا د دې دوه په مینس کې د فرق ته د ډیفرنس ته موږ الکتریک پوتنشل ډیفرنس وایو کم ډیفرنس وته وایو الکتریک پوتنشل ډیفرنس ټیک ده د دوه په مینس کې چې کم فرق راشي ټیک ده اوس دا به الکتریک پوتنشل انرژي ډیفرنس په موږ څنګه ډیفاین کوو the work done and moving and bringing a unit positive charge against the electric field against the electric field. The work done and bringing a unit positive charge against the electric field from one point to another point within the field. From one point to another point within the electric field کم فیلډ دلته نو electric field electric field خو سره ډیر کې شي نو the work done and bringing a unit positive charge against the electric field from one point to another point within the electric field
this work done is stored in the form of this work done is stored in the form of electric potential energy. सही था? Or the work difference between the electric potential of these 2 points. The दोनों point two no the electric potential energy the difference तमंग सवायु दे तमंगा potential energy difference वायु potential energy difference. Clear? ها دا خو شو زما سره electric potential difference کنه د دې mathematical form ګوره چې څنګه موږ electric potential په v باندې ډینوټ کاو کنه نو ګوره د دې v چې دی کنه نو دا د دې په دې پوینټ باندې جدا v دی لکه د دې وولټیج جدا دی او په دې پوینټ باندې د دې وولټیج جدا دی صحیح ده v باندې ځکه ډینوټ کوو چې د دوه ټرمز ته electric potential او electric potential difference دا دوه زموږ سره وولټیجز دي ټیک ده او د دې یونټ د دوه وولټ د دې دوه یونټ وولټ دی ټیک ده اوس ګوره د دې سره په دې پوینټ باندې موږ وایو چې د دې سره کوم انرژي ده د دې سره یو بي انرژي ده چې کوم سٹور انرژي ده نو دا په پوینټ بي باندې ده او د دې سره چې کوم سٹور انرژي ده نو هغه په پوینټ ا باندې ده یو ا ټیک ده نو اوس د دې دوه په منځ کې ډیفرنس سره د دې پوتنشل انرژیز په منځ کې فرق نو د دې یو بي نه چې د یو ا ماینس کما اول وسره کم انرژي و چې دلته رااله نو دلته وسره سٹور انرژي سیوا شو لکه لیټ سپوز دلته 500 جول او دلته 3000 جول نو 3000 ماینس 500 نو 2500 جول رااله صحیح ده نو 2500 جول د دې په منځ کې ډیفرنس راغی کلیر نو ګوره دا به زه داسې ولیکم چې د دې د موږ هم په وی باندې ډینوټ کوو او دا برابرۍ د څه دا د برابرۍ د ورک ډن ان یونټ چارج صحیح ده and bringing from point A to point B within the electric field په electric field کې دنه دا موږ د یو پوینټ نه بل پوینټ ته موو کوو او د دې سره دا کم سٹور یا کم ورک ډن چې موږ وکړو هغه ورک ډن د دې سره چې څونه ورک ډن چې موږ وکړو هغه ته موږ پر یونټ چارج باندې په electric field کې نو دې ته موږ electric potential difference وایو کلیر ها اوس ګوره دا ولټیج موږ دا سیم لیکلی شو چې دا یو بی ماینس یو ا کلیر از equal to work done per unit charge ها ګوره د ورک یونټ هم زموږ سره جول نو جول پر کولم موږ ویلو چې دا د څه برابري دا د وولټ برابري نو ګوره دا هم زموږ سره سیشه د ولټیج دی کنه دا ولټیج دی او دغه ولټیج چې دغه ولټیج او الیکټریک پوتنشل چې کوم ولټیج نو دا سیم دي خو هغه الیکټریک پوتنشل د سنگل پوینټ وو او دا د دوه پوینټونو په منځ کې الیکټریک پوتنشل انرژي ډیفرنس دی ٹھیک ده دا د دوه پوینټونو په منځ کې دی نو ګوره دا زموږ سره الیکټریک پوتنشل ډیفرنس شو یا دې ته موږ ولټیج هم وایو څه ته وایو ولټیج ها ولټیج او د دې ولټیج یونټ زموږ سره د څه برابرو د وولټ برابرو VOLT وولټ کلیر نو ګوره زمونږ سره موږ دوه سیزونه وویلو الیکټریک پوتنشل هم ووایو او الیکټریک پوتنشل ډیفرنس هم ووایو ټیک ده الیکټریک پوتنشل هم ولټیج ته وایي او الیکټریک پوتنشل ډیفرنس هم ولټیج ته وایي اوس چې کله موږ یو کرنٹ فلو ساتو صحیح ده نو د هغه دپاره پوتنشل ډیفرنس لازمي دی لکه سمپل دی بیټرۍ ته وګورئ نو د بیټرۍ زموږ سره دوه ټرمینلز دي یو پازیټیو ټرمینل دی او یو نیگیټیو ټرمینل دی صحیح ده نو ګوره دا پازیټیو ټرمینل دا های پوتنشل ګڼل کیږي او دا نیگیټیو ټرمینل چې دی نو دا لو پوتنشل ګڼل کیږي صحیح ده نو داسې کیږي چې د دې پازیټیو چارجز نه د دې نه چارجز زی چرته نیگیټیو چارجز ته صحیح ده دا منګه کنسیډر کوو داسې نور ایکچولی الکترون فلو کوي هغه بیا په ډیټیل سره وایو خو ګوره دا در مخکې نه دا پازیټیو ټرمینل دا په های پوتنشل غني او دا نیگیټیو ټرمینل په لو پوتنشل باندې غني صحیح ده نو ګوره دا چارجز به کم ځای ته فلو کوي د های پوتنشل نه به لو ته چې کله دې ته پات کمپلیټي لکه اوس دې له تار راوستو صحیح ده نو هغه تار چې موږ بوزو نو دا په مختلف چې کم زموږ د کورونو اپیلینسز دي کنه نو دا پازیټیو ته ولګو او دا نیگیټیو دغه نیگیټیو ته ولګو نو سرکټ کمپلیټ شي کنه نو چې څنګه دا پازیټیو چارجز موومېنټ شروع کی نو دا د اپیلینس نه پاس کیږي کنه نو چې پاس کیږي نو د چارجز سره سٹور انرژي ده او هغه سٹور انرژي ته موږ پوتنشل انرژي وایو هغه پوتنشل انرژي دا ډیوایس کنورټ کوي نور فارم اف انرژیز ته لکه اوس لایټ یې کنورټ کوي لایټ او هیټ ته صحیح ده دغه شان پنکې کنورټ کوي میکانیکل انرژي ته نو کلیر نو دا سٹور انرژي بیا موږ کنورټ کوو نور فارم اف انرژیز ته ها دا و زما سره ټاپک الیکټریک پوتنشل ډیفرنس ویورز
کچا چینل نه سبسکرایب کړي یا پیج نه فالو کړي نو پلیز تاسو پیس هم نه زی تاسو پیس هم نه کیږي پیج وسره فالو کړئ او چینل وسره سبسکرایب کړئ مننه